چه مینان شی بیا بیخی دا چا پا کار نرازی جانان ویل دالیوانی دا چا پا کار نرازی چه مینان شی بیا بیخی دا چا پا کار نرازی جانان ویل دالیوانی دا چا پا کار نرازی ما تا ویسکڑی زان لا زور سر دیر خیه ما ما تا ویسکڑی زان لا زور سر دیر خیه ما تاوی زمان دا مات پنگلی دا چا پا کار نرازی رازا چه دواله شریک کرو دا منی پنوم د مرگ نه پس خو زندگی د چا په کار ناراضي راځه چې دواړه شریک کړو د مینې په نوم د مرگ نه پس خو زندگی د چا په کار ناراضي هر مازیګر کونډې له ګرځي وظیفې ټولوي هر مازیګر کونډې له ګرځي وظیفې ټولوي دا چا دروغ وي چې بچی د چا په کار ناراضي په موده پس د پېښور نه کوچیان ځي وایي په مده پس د پېښور نه کوچیان ځي وایي دلته که خپل دي که پردي د چا په کار نه راځي زما تصویر په تنور کې سوزوو ویلې زما تصویر په تنور کې سوزوو ویلې وچ شوی ګل د کشمالی د چا په کار نه راځي او د محبت په نوم شعرونه ورله ډېر ښه ډېر ورځي د محبت په نوم شعرونه ورله ښه ډېر ورځي له دې نه زیات شاهد جا پکار نہ لدین زیاد زیاد شاهد جا پکار نہ